السلام عليكم. په دې ویډیو کې غواړم تاسو ته د مرکب ربح یا د انټرست کمپاونډ انټرست چې ورته وایي د دې باره کې د دې د فرمول باره کې چې دا بانکونه په کومې فرمولې باندې کله چې مثال پیسې یا څوک ورسره ذخیره کړي یا چا ته قرض ورکړي په هغه باندې مثال دغه انټرست چې اضافه کوي دا د کومې فرمولې باندې هغه مرکب انټرست یا خو سمپل انټرست دی مثال چې په هر کال کې دومره پیسې په دومره پیسو کې در باندې راځي یا مرکب انټرست وی چې هغه کې مثال د تا هر څومره پیسې چې جوړې شوي د هغو پیسو باندې د هغو پیسو په حساب باندې تا ته د بل کال انټرست بیا اضافه کیږي نو یو له لیدونکو نه پوښتنه کړې وه وایي په دغه فارمولا کې فارمولا یې داسې لیکلې ده چې په آینده کې د کومو پیسو لایق څوک جوړیږي په یو خاص انویستمنت باندې یا په یو معین انویستمنت باندې که چیرې د تا انویستمنت اوله کې د چې پیسې ورکړي وي هغه ته ای ووایو ای د تا اولنۍ پیسې دي چې مثال په بانک کې دي ایښي دي یا دې له بانک نه قرض اخیستي دي نو که ای ته بنیادي مقدار ووایو که نه بنیادي مقدار د پیسو او پی هم زمونږ وي پی زمونږ هغه پیسې وي چې وروسته ته مثال د وخت تر تېرېدو وروسته بیرته ترلاسه کوې یا حاضر مقدار یو ځلې بیا درته غواړم دا تکرار کړم دغه کلمې ګوره مطلق زه په خپل فکر باندې را جوړومه زه نه پوهېږم هسې دغه پرنسپل اماؤنټ او پریزنت ویلیو ته څه شی وایي په پښتو کې خو خیر پی سی دا پریزنت ویلیو یا حاضر مقدار داسې مثال وروسته له څومره وخت ساتلو نه د پیسو د مرکب ربح په نتیجه کې تا ته مثال درکول کیږي یا له تا نه یې بانک بیرته غواړي که چیرې مثال تا ته بانک قرض درکړی وي بیا له تا نه دومره بیرته غوښتل کیږي او که چیرې بانک سره دی ایښي وي بیا تا ته دومره درکول کیږي او دغه د انټرست ریټ ته که چیرې آر وایو آر د ربح ریټ نو دا به په فیصدي کې نورمالي که نه اوس زه غواړم دا فارمولا ما نه سوال داسې شوی ده چې دغه فارمولا کې چې داسې لیکل کیږي چې یعنی مثال وروسته که چیرې له دلته به ان ورته ولیکو ان به د کالونو تعداد شي د کالونو تعداد یا د زماني واحد تعداد که د میاشتو تعداد یې هغه تا هر رقم مثال موافقت کړی د میاشتو په حساب باندې یا د کلو یا د ورځو په حساب باندې خیر دلته به یې کلونو تعداد وي نو تا ته وروسته له ان کلونو نه تا ته دا پیسې داسې حسابیږي چې د تا به هغه اولنۍ پیسې ضربیږي په یو جمع آر چې دغه ریټ ته د ربحې په دې کې یا انټرست ریټ چې ورته وایي دا به ټول په طاقت ان کیږي ما نه پوښتنه شوې ده چې په دغه کې دغه یو له کومه شوی ده په دې فارموله کې زه به په دې دغه فارموله به زه سټپ په سټپ باندې قدم په قدم باندې تاسو سره د یو مثال په هغه کې پیدا کړم دا فارموله به له بنیادي ډول نه به څنګه مثال ډیولپ کیږي څنګه دې ځای ته رارسیږو دې فارمولې ته دغه به زه غواړم تاسو ته ووایم نن راځي داسې به ولیکو چې که چیرې په اولنی کال کې نه یعنی دغه نن چې زه کومې پیسې ورکوم په بانک کې دې ته پی صفر ووایو بیا کال دا وخته چې زه دا پیسې بیرته ترلاسه کوم هغه ته راځي پی یو ووایو بل کال ته په دویم کال کې پی دوه پی درې همداسې تر پی ان پورې نو که درې کاله وروسته زه دا پیسې راخلمه دا به پی تري که دوه کاله وروسته یې راخلمه پی دوه به وي که یو کال وروسته یې اخلم پی یو به وي که نن یې بیرته راخلمه یعنی نه یې ورکومه نه به ما سره به ما پی زیرو مقدار د پیسو وي نو زه غواړم قدم په قدم باندې د مرکب ربح یا کمپاونډ انټرست په واسطه باندې زه د لومړي کال د دویم کال د درېیم کال دغه فارموله وړاندې لاړ شو کال په کال باندې او وګورو چې مونږ هغه فارموله چې په لومړۍ صفحه کې ما لیکلې وه هغه څنګه لاسته راوړی شو
راځي دی خادي مرکب کمپاوند خو پرنسپل دا دی سی مثال تا ته به دی اول کال یعنی یو کال که چیرې دا پیسې ته په بانک کې دی کال ته به تا ته دومره پیسې لاسته راځي چې یو خو به دی د خپل مقدار د پیسو لاسته درځي سی هغه پی صفر ده دی سره به همدغه پورې تړلی چې تا څومره پی صفر پیسې تا څومره وي یو لک وي لس زره وي پنځه زره وي سل روپۍ وي دا به دی انترست ریټ یا په آر کې ضربیږي تا ته به کال ته که چیرې یو کال دا پیسې پرېږدي تا ته به دومره پیسې بیا درکوي دا بیسیکلی پرنسپل ده یا قانون ده د مرکب انترست نو بیا په دویم کال کې تا ته که چیرې مثال یو کال یې پرېنږدي دویم کال ته یې پرېږدي کال ته یې راوانخلي بل کال ته یې راواخلي هغه کال کې بیا څومره پیسې تا ته درکوي تا ته دومره پیسې درکوي چې پی دو به تا ته داسې لاسته راځي چې د تا به پی یو یعنی چې کال کې دې څومره پیسې وي هغه به درکوي بیا به ورسره هماغه د پی یو کال د پروس کال پیسې به دې د تا په آر کې ضربیږي دومره پیسې به درکوي همدارنګه پی دری که به د تا د پی دو کال پیسې درکوي او بیا به ورپسې د پی دو یا د دویم کال پیسې به د تا په همدغه انټرست ریټ کې ضربیږي اوس په دې سټیج کې موږ څه شی کولای شو ګوره که چیرې دغه د اول کال په پیسو کې دا د دویم کال په پیسو کې موږ د پی یو په ځای باندې دغه لومړی اکسپریشن چې د پی زیرو په حساب باندې ده دا پکې واچو څه موږ ته لاسته راځي د پی یو په ځای باندې هر چېرته پی صفر جمع پی صفر ضربې آر وزه کو یو خو اولنی پی یو لرو د هغه لپاره به موږ ولرو پی صفر جمع پی صفر ضرب د آر او بیا جمع ورپسې موږ دا پی صفر ضربې آر لرو وی پی یو ضربې آر لرو بیا د پی یو په ځای باندې پی صفر جمع پی صفر ضربې آر لیکو پی صفر جمع پی صفر ضرب آر خدا دلته په دی اولنی معادله کې په دغه معادله کې په آر کې بیا هم ضرب شوی ده نو دغه ټوله بیا په آر کې ضرب شوی ده اوس د موږ هدف دا ده چې د هر کال لپاره د هغه لومړی مقدار په حساب باندې موږ فارموله ترلاسه کړو چې هغه په اول کال باندې چې تا څومره پیسې ایښې وې مثال تا لس کاله پرېښودې پنځه کاله دې پرېښودې په بانک کې یا د پنځلس کاله پرېښودې د تا له دې کمپاونډ انټرست سره ټولې پیسې څومره جمع کېږي څومره جوړېږي اوس که چیرې په دغه فرمولا کې د پی 3 لپاره دغه د هر چیرته چې پی 2 ګورو د پی 2 لپاره دغه پاسنۍ هغه فرمولا وزه کړو دا د پی صفر په حساب باندې نو اولنی پی 2 لرو د پی 2 لپاره به دغه ټول شیان لیکو دغه هر چیرته چې پی 2 ګورو دغه ټول ورته لیکو نو وبه لرو چې پی صفر جمع پی صفر ضرب آر جمع پی صفر جمع پی صفر ضرب آر ټول ضرب آر دا خو د اولنی پی دوه لپاره همدا ولیکه اوس دا ټول جمع سوی ده بیا همدغه شی په آر کې ضرب شوی ده بل پی دوه ګوره لرو دلته دا هم ضرب شوی ده نو د دې لپاره بیا همدغه شی لیکو دغه پاسنۍ پی صفر جمع پی صفر ضرب آر جمع پی صفر جمع پی صفر ضرب آر ټول ضرب آر دا ټول په آر کې ضرب شوی ده ګوره پی دوه ضرب آر لرو که نه اوس که چیرې دغه د پی درې لپاره دغه اکسپریشن لږ زره ساده کړو راځي ویلي کړو له قوسونه اخلاص کړو ضرب کړو سره هر څه نو موږ به ولرو چې پی صفر جمع پی صفر ضرب آر جمع دغه قوس به خلاص کړو پی صفر ضرب آر بشي پی صفر ضرب آر بیا پی صفر ضرب آر ضرب آر بشی پی صفر ضرب آر مربع بیا جمع دغه دواړه ترمونه به په آر کې ضرب کو موږ ته به راکړي چې پی صفر ضرب آر جمع پی صفر ضرب آر مربع بیا جمع دغه پی صفر ضرب آر به ولرو پی صفر ضرب آر وبخښئ دلته یو بل آر هم شته ګوره ځکه دغه پی صفر ضرب آر ده که نه دلته دغه آر مې نه و لیکلی په دغه قوس کې نو موږ به ولرو پی صفر ضرب آر مربع جمع پی صفر ضرب آر
مكعب زكاچ یو دغه اردا بل دغه اردا بل دغه اردا زكا اخری ټرم اور مكعب کی اوس کچری دی ته متوجی شو دینه مونږ ته څلا استرازی ګوره دا پی صفر اول ټول ټرمونه سه مثال جمع کی یو منفی کی یا بسره جمع کو منفی ټرم خو نه لرو ټول بسره جمع کو لومړی ټرم خو پی صفر دا بل پی صفر بخین نه لرو نو پی صفر تنا پات کی یو پی ار دلته لرو یو پی ار دلته لرو او یو پی ار دلته لرو پی صفر ضرب ار نو جمع درې پی صفر ضرب ار لرو بیا یو پی ار مربع دلته لرو تو درې گزه ده په بل رنگ باندې دروخیمه یو پی ار مربع دلته لرو یو پی ار مربع دلته لرو یو پی ار مربع دلته لرو نو دا به شي جمع درې ضرب پی صفر ار مربع او په اخر کې جمع پی صفر ار مکعب لرو اوس دا څه معنا لري اوس ګوره د پی 3 لپاره موږ دغه اکسپریشن لاسته راوړو اوس دې نه ګوره که چیرې ټولو نه دا پی صفر موږ مشترک ونیسو بیرون نو موږ به ولرو چې یو جمع درې آر جمع درې آر مربع جمع آر مکعب دا به ولرو اوس خو ګوره دې ته متوجه کیږو چې پی صفر له قوس نه بیرون ده دغه شی څه ده دا ګوره که چیرې دلته به جدا درته ولیکم که چیرې یو جمع آر درې وارې په خپل نفس کې ضرب شي درې وارې په خپل نفس کې ضرب شي یو جمع آر ضرب یو جمع آر دا به موږ ته دغه څه چې په قوس کې دننه دي دا به موږ ته لاسته راکړي دا به داسې شی لاسته راکړي یو جمع درې آر جمع درې آر مربع جمع آر مکعب دا دی کیوبیک باینومیل اکسپانشن ورته هغه کیږي اپلای کیږي نو دلته به موږ ولرو چې یو جمع آر ټول په طاقت دي درې اوس ګوره دلته متوجه شو موږ چې په درېیم کال کې تاته څه څومره پیسې درکوي تاته به د اولي کال مقدار پیسې به دې په یو جمع آر کې ضرب یو جمع آر به په درې طاقت باندې جګیږي او په اولي پیسو کې به دې ضربي هغومره پیسې دي تا حق جوړیږي نو دغه یو په فرمول کې چې دا په دغه کې ګوره دا په درېیم کال کې ده اوس که چیرې په اند کال کې لسم پنځلسم هر څو چې وي دغه شمارونکی د کلو سې ده دا درې خو لازمه نه ده همداسې که چیرې څلورو لپاره یې وکړي پنځو لپاره یې وکړي شپږو لپاره یې وکړي تا ته داسې یوه فرموله لاسته راځي چې پی ان مساوي کیږي له پی زیرو ضربې یو جمع آر په طاقت دي ان نو په دغه کمپاونډ انټرست فارموله کې دغه د فارمولې یو چې ده دا اصل کې له دغه طریقې نه لاسته راغلی ده دغه یو او د همدغه باره کې پوښتنه شوې وه نو اوس که چیرې مثال داسې یو سوال سره مثال موږ تاسې مخامخ شو چې که چیرې څوک مثال تا په اول کال کې 15,000 روپۍ په بانک کې کېښودلې نو یې تا پی زیرو شو 15,000 روپۍ او دیتا انترست ریت یا آره چه ده در تویلی دی چه 15% انترست ریت ده پکه در کوه هر کال نو تی ده پیسی چه لس کالا او ساتی پا دی بانکه لس کالا تا تا با لس کالا با چو پیسی چو روپی در کهی یا مثال قرض دی اخیسته ایل بانک نا تا با لس کالا با بانک تا برتا چو روپی ور کهی دیسی به ایسابه سه پی لس به ایسابه کنه پی لس به ایسابه 15,000 براخله یاو با لپینزه آر بورا 15% ده 15% پینزه فیصده مطلب 15% طول پتاقت دی لسو به که نو دستی پو کالکولیتر که واچه هر چو عددی سی راو و تماغا دی تاسو جواب راوزی نو هیله ده چه اغا سوال باندې مصر خلاص شوی او پوشیوی وی چه ده یاو پا دی فرموله که لکوم جه منست رازی دا خو کمپاوند انترست خو دیر غط سبجکت ده یا دیر وسیع موضوع ده نو پا اینده که مو کچه ری سوال و یا مشکل مو کولای شی من سر شریک که هیله ده چه ده گط ور نو گرزی چیرې تر اخره پورې مو ملتیا کړي هیر مو نشي چې زموږ چینل ته سبسکرپشن وکړي او زموږ د فیسبوک د صفحې باره کې ملګرو دوستانو ته ووایي تر څو ټول افغانان ترې ګټه پورته کړی شي.